باران تللی یم تر کوم ځای د کابل د ګمرکه پورې. که څوک درله دا رنګ مالداره شتمنه ښځه درکوي کې نه چې ستا د سترګو ګزارونه به مې یاد وي، ستا د سترګو ګزارونه به مې یاد وي، او ستا ظلمونه او ستمونه به مې یاد وي. ما سره د 5 کتابو مواد شته او یو مې هم نه چاپ کړی ځکه چې غریبي او غربت دی. خلک پیاز او ټماټر نشي اخیستی. اول په 80,000 روپۍ کتاب چاپېده، اوس په 2 لکه چاپېږي. ډېر افسوس دی. نو په دې لوی خیبر کې دومره څوک نشته چې ستا کتاب چاپ کړي؟ نو چې وایي خو ښه به وایي که نه، هېڅوک هم نشته. پښتانه تا له کتاب قدرې نشي چاپ کولی؟ سره پاڼې هم نه راړئ. مینه خو چې ونه کړي بغیر د مینې نشي نه. شروع د پاک الله په پاک او لوی نوم کرڼا د پیروي د محمد ده ګڼه نشته په جهان بله رڼا. خیبر وګڼه حرم حرم که څو شډل دی چې اشنا دې پکې اوسې خاطره. خیبر وګڼه حرم حرم که څو شډل دی. د خیبر دا اسمان سکه غرونو په ورشوګانو کې ولاړ یم. قدرمنو عزتمنو ملګرو ستاسو باچاجي صابر شاه صابر یم او خیبر ته راغلی یم د پښتو یو ډېر یاد او په خیبر ایجنسۍ کې ډېر تاند او تپاند او حسان مشر شاعر، داسې شاعر چې هم سنجیده شاعر دی او هم مزاحیه شاعر دی. د خیبر دې غرونو ته یې راوخېجولم. ما ته وایي چې باچاجي ما نه به انټرویو اخلي، د خیبر دې غرونو کې به رانه اخلي. نو په دې درو یې راوخېجولم. په خپله هم په سپینه ګیره دی، زه هم په سپینه ګیره یم او دې غرونو ته یې راوخېجولم. دا شنه کاوه یې هم ځان سره یې راخېجولې وه. دا ولی خیلو نوموړی شاعر نامدار اپریدی راغلی یم. زما تاسو که ګورئ نو دا د خیبر غرونه دي، د خیبر یوه لوړه دره ده او دا نامدار بابا راخېجولی یم. دا شنه کاوه یې ځان سره راخېجولی. د خیبر کاوه هم ډېره مشهوره ده، لنډي کوتلی کاوه. هغه سره خبرې وکوم. نامدار بابا نه غزلونه اورو خواږه خواږه د هغه د ژوند باره کې د هغه کتاب راسپړو. دا کتاب ما سره تاسو په مینه مینه ولولئ. نامدار بابا څنګه یې؟ خیر دی. صحتونه خوشحال شي؟ زړه دې روغ دی که نه؟ او زړه مې ښه دی. نه څو کاله عمر دی دی؟ ما بیا 80 کاله عمر یي. او 80 کاله. او سبق دې ویلی دی؟ سبق مې د 6مه پورې ویلی. دا خو دې ډېر زیات ویلی دی. هغه وخت کې د 6م ډېر دغه و. ښه دا راته ووایه نامدار بابا د خیبر د کوم علاقې؟ د خیبر ولی خیلو. کلی مې ولی خیل دی. څو وروڼه خویندې یې؟ وروڼه خو مې 3 دي، ما سره مونږ 5 یو. د 2 میندو نه. والد صاحب دې 2 ودونه کړي؟ 2 ودونه کړي دي او 5 خویندې دي. 2 د یوې موره دي او 3 د بله مور. والد صاحب دې څه نوم دی؟ حاجي علي شاه. حاجي علي شاه. او بچیان دې څو دي؟ بچیان مې 6 بچیان دي او 3 مې لورانې. نامې د بچیانو یې څه دي؟ یو نشتر دی، یو شمعدار دی، بل مینهدار دی، بل وفادار دی، بل سینهدار دی، بل دنیادار دی. ډېر کافیه کې نامې دي ایښلي. ښه بلکل. شمعدار، دنیادار، مینهدار او دغه سینهدار او دنیادار. 6 زامن دي. 6 زامن دي. ډېر ښه ډېر ښه. نامدار بابا دا راته ووایه چې خاطر خو دې لیدلی و که نه؟ خاطر مې لیدلی و خو ډېر په دغه کې مې لیدلی و په وړوکتوب کې. زمونږ تره لور هم پرې واده وه. خاطره پر دې باندې ستا د تره لور واده وه؟ ښه. او حمزه بابا سره دې ناسته پاسته شوې؟ نه مې شوې ځکه چې په لارو کې وو او ناسته پاسته مې ورسره نه و شوې او داسې مې په ټي وي کې لیدلی دی. او ته ډریور یې بنیادي؟ بنیادي مې ډریوري کړې ده. کراچۍ دې وهله؟ کراچۍ، میرپور خواست، حیدرآباد،
پنډی لاهور او دارنګې تلې بره تلې باران تللی یم تر کوم ځای د کابل د ګمرکه پورې کابل ګمرک پورې تلې دغه مخه به ما انګور راوړل ښه انګور به دې راوړل ښه ژوند دې څنګه دی ژوند مې ښه دی و بس نور ښځه مې مړه و نور ژوند وخت یې تېرېږي ښځه دې مړه ده مړه که څوک درله دارنګ مالداره شتمنه ښځه درکوي کې نه نه کې نه ولې دا مې دغې سره واده کړې وه ښه نو ته خو ډېر وفادار یې بلکل نو بیا خو نامدار وفادار نوم یې ښودل پکار والله شاباس ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ته ووایه غزل ووایه چې ستا د سترګو ګزارونه به مې یاد وي ستا د سترګو ګزارونه به مې یاد وي او ستا ظلمونه او ستمونه به مې یاد وي او که د شاتو په شان اوس را سره خوږ شي که د شاتو په شان اوس را سره خوږ شي ستا رټلي جوابونه به مې یاد وي و هغه تا چې زما زړه پرې سوځولو هغه تا چې زما زړه پرې سوځولو ستا اوربل کې سره ګلونه به مې یاد وي او سور انګار دی تښتېدلی ترېنه نشم سور انګار دی تښتېدلی ترېنه نشم ستا جبین کې شنه خالونه به مې یاد وي او تر قیامته به مې یاد وي نامداره تر قیامته به مې یاد وي نامداره ته خو ته چې ستا شعرونه به مې یاد وي نامدار بابا څو کتابونه د چاپ دي ما سره د 5 کتابو مواد شته او یو مې هم نه چاپ کړی ځکه چې غریبي او غربت دی خلک پیاز او ټماټر نشي اخیستی اول په 80,000 روپۍ کتاب چاپېده اوس په 2 لکه چاپېږي ډېر افسوس دی په دې لوی خیبر کې دومره څوک نشته چې ستا کتاب چاپ کړي نو چې وایي خو ښه به وایي که نه هېڅوک هم نشته پښتانه تا له کتاب قدرې نشي چاپ کولی سره پاڼې هم نه راوړئ ملګرو دا زموږ مشران دي او دا زموږ لویان دي د پښتو دومره ښه شاعر دومره ښکلی شاعر تاسو د ده اوښکو ته وګورئ د ده د یاس او حسرت نه ډکو ټکو ته وګورئ د خیبر غیږ د دولت د لاسه چوي د خیبر غیږ د دولت د لاسه چوي خو خیبر د غریبۍ په غیږ کې مړ شو دا حبیب الله رفیع د خیبر پردي په مرګ باندې دا شعر ویلی دا رنګ نه وي چې نامدار د غریبۍ په غیږ کې مړ شي دا رنګ نه وي چې دا لویه هستي بیا او بیا که د مرګ نه پس د ده کتاب چاپ هم شي نو څه چې نن دی خلکو ته و چې زما کتاب چاپ کوي نو زه تاسو ته خواست کوم چې د نامدار بابا کتاب چاپ کول پکار دا ده چې مونږ د دې پښتون شاعر د دې قدرمن او عزتمن شاعر که نور د ده څه مرسته کولی شو که نه شو کولی نو د ده کتاب چې چاپ کړو د یور وایس ټي وي لندن د طرفه د تاسو ته خواست کوم چې دا کتاب خامخا مونږ چاپ کړو نامدار بابا چرته مینه دې هم کړې ده که نه مینه خو چې ونه کړي بغیر د مینې نشي نه نو لکه د خاطر ناکامه شوې ده که نه کامیابه نه ناکامه وه مور پلار درله هغه جینۍ ونه که نه هغه خو یې بېر نه کړه که نه خاطر خو غریب و ښه یې بېر نه کړه جرګې تا یادوم تا ولې ونه کړه ما داسې ونه کړه چې ما د خپلې کور والا سره دا زبان کړی و چې ته مړه شي ته مېړه ما که او چې زه مړ شم چې ته مړ شي هغه به مېړه نه کوي چې ته مړه شي هغه مړه شي ته به بیا ښه بیا نه کوم دا لوز مې ورسره کړ ښه نو ته ووایه په دې موضوع دې څه لیکلي دي د عشق او محبت په موضوع وایي چې په ژړا راله ریبا راشي چې په ژړا راله ریبا راشي زما به زړه له څه قرار راشي او ستا په دیدن مې زړه ټکور شي ګله ستا
په دیدن مې زړه ټکور شي ګله لکه طبیب له چې بیمار راشي های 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 او ناست یم له ستا د انتظار په تمه ناست یم ستا د انتظار په تمه خلکو ته وایم که اوس مې یار راشي های های خلکو ته وایم که اوس مې یار راشي او چې د خزان بادونه ولګېږي او چې د خزان بادونه ولګېږي اوس به چمن کې څه ګلزار راشي های او د زړه زخمونه به مې جوړ شي ګله او چې شاه لیلا زمونږ په لار راشي چې شاه لیلا زمونږ په لار راشي واه او نامدار وایي چې تردار به شمه او نامدار وایي چې تردار به شمه او زمونږ چمله که نگار راشي زمونږ چمله که نگار راشي ملګرو د نامدار اپریدي یو انداز درته ښیم تاسو دا یاد ساتئ چې په خیبر کې د خیبر اپریدي انداز څنګه و همدارنګ انداز د نامدار اپریدي هم دی د خپل یو ښایسته او مخصوص د غزل اورولو انداز دی ډېر خوږ انداز دی ولسي انداز دی ښه نامدار بابا د کتاب چاپ کولو نه بغیر د په زړه څه ارمان شته ارمانونه خو ډېر دي پوه شوې حج عمره دې کړې ده نه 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 مې وکړې نو د حج عمرې ارمان دې شته او ولې مې نشته او اوس د ژوند څنګه تېرېږي د نن نه پکې بچي مچي دې ماله لاس راکړه دا ما په غرونو خېجې که نه نو ښه بچي در سره بچي دې د کار روزګار باندې دي بچي مې په کار روزګار دي دوه مشران نه بیل دي و څلور راسره دي ښه خیر دی شپږ زامن مې نو مالي نور مشکلات دې شته نو بس غریبي ده نو نور څه نشته دی نور څه تکلیف شته دی خو غریبي ده ته خو مزاحیه شاعري م کې که نه مزاحیه ډېره ښه شاعري کې ته وایه یو څوک کې ته ووایه چې مسکالونه سبایي راکوي چې مسکالونه سبایي راکوي ډېر ګزارونه په زړګي راکوي او خوند خو رایاد که د کابل د مڼې ته چې په خوله کې اننګي راکوي خوند خو رایاد که د کابل د مڼې ته چې په خوله کې اننګي راکوي بله پوه شوې چې په بریتو کې اننګي پټوي چې په بریتو کې اننګي پټوي لکه ورغومي چې پردي پټوي او خپله پیشه یې چې مجبور کي کله بیا په سبزی کې مرچکي پټوي او چې نامدار د څپلی نه وباسي چې د سمدستي پوډري پټوي چې نامدار دا څپلی نه وباسي سمدستي پوډري پټوي واه بله بله ده چې څه عجیبه غوندې پستې دي دا ستا شونډې څه عجیبه غوندې پستې دي دا ستا شونډې د ګبینه نه هم خوږې دي دا ستا شونډې او د دنیا د میوې خوند به دې په هېر شي د دنیا د میوې خوند به دې په هېر شي هم بادام دي هم پستې دي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه بله او بله کیسه داسې و چې نه داده کېږي چې وړې خوړلي ما نه په پټه رسګولې خوړلي دا ډېر ښه غزل دی او ته مې نیولی د نستیا د لاسه نن په بازار کې مې چولې خوړلي او ومه د زلفو تصور کې د ستا ځکه مې یو خانک مانچې خوړلي ځکه مې یو خانک مانچې خوړلي او یاري زما ستا سمون چې نه خوري ما هندوانه او تا شملې خوړلي او نن د مستۍ نه چې ټوپونه وهم نن مې یو څو لیچیدوانې خوړلي لیچیدوانې خوړلي او د نامدار عقل به څه کار وکړي د ور په میاشت کې پانچې خوړلي ملګرو د نامدار عقل به څه کار وکړي د هاړ په میاشت کې پانچې خوړلي دا و د پښتو ډېر ښه شاعر نامدار اپریدي سره زما خبرې ډېرې هم کېدې شوې خو د خیبر په کنډو دا نور تاسو ګورئ که الهام ورته کیمره دغه که بیخي جلال آباد ښار باندې ورکو شوی دی سفر مې ورپسې اوږد کړی دی
او ډېره ښه خبرې ورسره هم وشوې، خوږې کتې شعرونه ترېنه هم واورلی شول. د دې نه مخکې یو مشاعره کې هم نامدار اپرېدی مونږ راوستی او د ده صدارت کې مو مشاعره کړې وه. نو انشاءالله چې دارنګ مشرانو پسې به زه ځان رسوم او چې چېرته هم وي تاسو ته به یې مخ کوم. یو خواست درته کوم چې یور وایس ټي وي سبسکرایب کړئ چې په لندن کې د دې پښتنو حوصله افزایي وشي. او بل خواست درته دا کوم چې که نامدار اپرېدي دا کتاب چاپ شي نو دا به ډېر ښه کار وشي. د ده دا کتاب په کار دا ده که دا زما پروګرام څوک اورئ نو تاسو که مونږ سره رابطه کوئ، زما د خپله طرفه به هم د دې کتاب کې څه مالي سپورټ کومه. زه به د خپل لندن ټي وي د سهره حیدري بیبي ته هم خواست کوم او تاسو ته هم خواست کوم چې دا د پښتو ډېر ښه شاعر دی. د ده دا کتاب باید چې مونږ چاپ کړو چې د ده په ژوند دا ارمان پوره شي. اوس د خیبر د هسمانسکه غرونه خپل کوربه خپل باچاجي صابر شاه صابر له اجازت ورکوي. د لوی الله پامان.